بسم الله الرحمن الرحیم. موږ به نن د ایکسرسایز 1.5 چې د کوېسچن نمبر 4 کې دا 3 نمبر پارت کوو. پریویس لیکچر کې موږ دا 1 نمبر پارت کړو. صحیح ده. ملټیپلیکیټیو انورس اف میټرس معلومول دي. صحیح ده. نو دا ټول کوېسچن یو شانتي دي. نو پهله پریویس لیکچر کې ما 1 نمبر کړو، 2 به پرېږدو او 3 نمبر به وکړو. اول کوېسچن لیکو نو بیا سلیوشن طرف ته راځو. کوېسچن نمبر 4 کې 3 نمبر مونږ له سی میټرس راکړی دی 4 minus 3 minus 1 2 minus 1 2 او څه معلومول دي؟ ملټیپلیکیټیو انورس اف میټرس معلومول دي. صحیح ده. find the multiplicative inverse of the following matrices. صحیح ده. ملټیپلیکیټیو انورس چې دا موږ د سی د دې میټرس لپاره هغه موږ به د سی ماینس 1 نه ډینوټ کوو. صحیح ده. دا معلومول دي او موږ سره فارموله ده چې سی انورس چې دی دا برابر دی 1 اوور سی میټرس پر ډیټرمنټ او ملټیپلای adjoint of C. موږ پریویس لیکچر کې ډیټرمنټ هم طریقه زده کړه چې ډیټرمنټ څنګه معلومیږي او adjoint څنګه معلومیږي. پهله موږ د سی میټرس ډیټرمنټ معلومو. سی میټرس ما پهله ولیکو 4 minus 3 minus 1 2. اوس یې ډیټرمنټ معلومو 4 minus 3 minus 1 2. د سی ډیټرمنټ چې دی دا دوه سیده لاین دی. صحیح ده. میټرسز ته به هم ولګي او دې ته. اوس ډیټرمنټ موږ د دې څنګه معلومو؟ دا میټرس دا ایلیمنټ چې دی دا به خپلو کې ملټیپلای شي 4 ملټیپلای 2 ماینس او دا ایلیمنټ چې دی دا خپلو کې ملټیپلای شي ماینس به دلته لګي. صحیح ده. نو اوس به ماینس 1 ماینس 3 ملټیپلای شي بریکټ به بند شي. دا به 4 2 زاره 8 راشي. دا ماینس دې سره ملټیپلای شو پلس شو او دا بیا دې سره ملټیپلای شو نو بیا ماینس شو نو دا اورال ماینس راشي 3 1 زار 3. دا به موږ سره راشي 8 نه چې 3 لاړ نو 5. نو موږ سره سی ډیټرمنټ چې دی هغه څه راغی 5 راغی. ٹھیک شو. اوس په ها بله خبره ده چې سی ډیټرمنټ ناٹ ایکول ټو 0. صحیح شو. 0 برابر نه دی نو دا موږ سره نان سینګولر میټرس دی او د انورس اف سی چې دی دا سی انورس یې پاسبل دی. کو چېرې دا د 0 برابر راغلی نو بیا به سی انورس پاسبل نو. او ولې پاسبل نی؟ ځکه چې کله ډیټرمنټ دلته کې 0 راشي نو 1 ډیوایډ بای 0 چې مونږ لګو نو هغه انفاینایټ راځي. صحیح ده. نو سی انورس یې ځکه پاسبل نی. خو چېرې سی ډیټرمنټ د 0 برابر هغې ته بیا سینګولر میټرس وایي. صحیح ده. ها اوس په adjoint معلوم کو. سی میټرس په پهله ولیکو. سی میټرس موږ سره برابر دی 4 minus 3 minus 1 او 2. اوس په د دې adjoint واخلو. adjoint اف سی. ها adjoint چې دی ما پریویس لیکچر کې راکړو چې adjoint په څنګه معلومو. دا دوه ایلیمنټس نه دي دی صرف خپلو کې اپنا دغه چې دی پوزیشن دا چینج کی. دا 2 بره 4 په ځای لاړ شي 4 بره 2 ځای لاړ راشي دا شو 2 او دا ایلیمنټس چې دی دا دوی سمپل دغه سمبل چینج کوي. ٹھیک شو. دا به ماینس 3 دی نو پلس 3 بشي او دا ماینس 1 دی نو پلس 1 بشي دا او 4 به د په ځای راشي. ٹھیک شو. دا adjoint معلوم شو. اوس په A انورس معلومو. A انورس موږ سره
دا فارموله ده ټیک شو 1 over c multiply adjoint of c نو 1 over دا c determinant نو c determinant موږ سره 5 ویلیو راغلی ده ټیک شو دا c determinant 5 ویلیو ده 1 over دی نو دا 5 ویلیو determinant ما لګوله multiply اوس په دا adjoint of c ویلیو لګوم دا موږ سره دا ده نو دا به شي 2 3 1 ښه دا 4 2 دی نو 2 هلته لاړه 4 دلته راغی دا 4 دی ټیک شو پوزیشن یې چینج کړو دا 4 دلته راغلی نو دا 4 دی ها اوس A inverse په موږ سره معلوم شي څنګه دا 1 over 5 چې دا به دننه د دې هر الیمنټ سره ملټیپلای شي نو دا به 1 over 5 په دې سره ملټیپلای شي نو 2 by 5 به راشي دا 1 over 5 به د 3 سره ملټیپلای شي 3 by 5 به راشي دا 1 over 5 به د دې سره ملټیپلای شي 1 over 5 به راشي دا 1 over 5 به د 4 سره ملټیپلای شي نو 4 by 5 به راشي او دا موږ سره ها دا چې دا C matrix دی inverse of C دی sorry دا inverse of C matrix دی ټیک شو لکه C matrix موږ دا را روان کړی دی کنه ها نو C matrix دا inverse of C موږ سره معلوم شو 2 by 5 3 by 5 1 by 5 او C inverse of C موږ سره معلوم شو صحیح شو